امریکای یو ځل بیا د پاکستان د مخکنی وزیر اعظم او پاکستان تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان هغه تورونه رد کړي چې ګینه امریکای د هغه د حکومت په ضد سازش کړي او غورځولې وو. عمران خان په 28 اکتوبر د لاهور نه اسلام آباد په لنګ مارچ پیل کړي او په خپل ویناګانو کې بیا د رژیم چینج خبره تکراروي چې د امریکای په سازش حکومت ختم کړي شوی دی. خو عمران خان د اپریل په میاشت کې د عدم اعتماد د لارې د وزیر اعظم څخه لرې کړی شوی وو. د امریکای د بهرنیو چارو د وزارت د ویان نیټ پرایس نه د عمران خان د لانګ مارچ او تورونو په اړه پوښتنه شوی او هغه په جواب کې ویلي چې موږ د ناسمو معلوماتو په ضد مبارزه کوو. څو ځله مې ویلي چې په دغه تورونو هیڅ حقیقت نه لري او چاته اجازه نه ورکوو چې د پروپاګاندا د لارې د پاکستان سره د دوه اړخیزو اړیکو په وړاندې خنډ جوړ شي. هغه زیاته کړې چې امریکا د پاکستان سره د اوږدې مودې اړیکو ته ارزښت ورکوي او موږ تل خوشاله او جمهوریت پاکستان د خپل ګټو لپاره مهم ګڼلې او دغه پالیسی په خپل ځای ده. نیټ پرایس په پاکستان کې د سوتره ټاکنو په اړه پوښتنې ته په جواب کې ویلي چې امریکا تل د پرامن آئینی او جمهوریت اصول لاندې نه یوازې په پاکستان کې بلکې په ټوله نړۍ کې د انتخاباتو ملاتړ کوي. عمران خان خپل لانګ مارچ ته د حقیقي ازادۍ نوم ورکړي او وایي چې یوازینۍ غوښتنه د انتخاباتو ده چې حکومت د انتخاباتو نیټه اعلان کړي. حکومت ویلي چې انتخابات پر راتلونکي کال په خپل نیټه کېږي. د حکومت واکمنه ګوند مسلم لیگ نون مشر پخوانی وزیر اعظم نواز شریف په یو ټویټ کې عمران خان ته د فتنې په نوم یاد کړی ویلي دي چې وزیر اعظم شهباز شریف ته واضح کړی ده چې د عمران خان یو غوښتنه ونري او د پاکستان تحریک انصاف په واچو د نواز شریف د ټویټ په جواب کې ویلي چې ووټ ته عزت ورکړي. ناری وهونکي اوس د ووټ څخه تېښته کوي. د سیړونکو په نظر عمران خان د لانګ مارچ د لارې په اسټابلیشمنت په شاره چول غواړي چې په حکومت د نوو انتخاباتو نیټه اعلان کړي، په ځان جوړې مقدمې ختمې کړي او ځان فعال وساتي. علب خان شیرپو، دلبر نیوز 400.